السلام علیکم ګران ګډونکو، امید لرم تاسو ټول بخیر او جوړ یاستي. ګران ملګرو، نن به تاسو یو ډیر افسوسناک خبر اوریدلی وي چې هغه د افغانستان د پکتیکا ولایت او د خوست ولایت څخه ډیره زیاته زلزله راغلی وه او دلته د پاکستان په ډیرو خارو کې محسوس شوې وه چې څومره زیاته زوروره زلزله وه. نو د هغه له امله تقریبا په افغانستان کې د خوست او د پکتیکا ولایت کې، خاص د پکتیکا ولایت کې، تقریبا زرو نه زیات خلک شهیدان شوي دي، تر خاورو نه لاندې شوي دي، او دا رقم تقریبا 15-1410 خلک دي چې هغه ډېر سخت زخمیان دي. نو الله تعالی دې وکړي چې مثال کوم شهیدان شوي چې دي هغو ته دې الله پاک جنت الفردوس رو په نصیب کې، او د کورنیو ته غړو ته یې خلکو ته یې خدای پاک صبر ورکړي، او دا رقم چې کوم زخمیان دي هغه ته خدای پاک شفا ورکي، او الله پاک دې زر جوړ کړي، او خپل د کور کوم خلق سي د دې پوری غمجن دي هغه من ثبت خیر روغ جوړ راولي. دا ویډیو تاسو سره شیر کوم، دا ویډیو تاسو وګوري بیا ز خبرې در سره کوم. مرګرو ګیا مې تروان یو غو بیاګه سي چیرې زلزله سوي وای غو جې تروان یو مواد مراخصتي دي، څنګه کوم مواد وغه شان ظاهر مګ راخصتي دي، خلک سارنی په لوګه لګیا دي د غمړی او زخمیان سره راکایي. نو چې وړه ځم وروره سه بیا به ویډیو سره شیر کو، او مرسته وکړه یا کومکونه را سره وکړه، یادم خوشاله او بدل را ګرم پتون کو. دا ویډیو کوم تاسو ول دل دا دی وو خیریه بنسټ د سید ایرنا خیریه بنسټ باندې پلان باندې ده. نو دا کوم ماشاءالله ډیرو خلکو سره ډیر خخ کارونه کوي. نو اوس فیسبوک کې ما دا ویډیو کتل، نو هغه پدښت سار پټې باندې روانو دغه ولسوالي ته کوم کسي ډیر خلک شیطان سوي دي. نو ما ول سدا هغه خلک دي کوم سي وچ په هغه ځای کې لهاو خلک وسره همکاري کوي، مرسته کوي. نو موږ تاسو باید له دوه سره مرسته وکړو، او د دوه د واتس اپ نمبر تاسو په سکرین باندې ویني، مهرباني وکړي دیتا هر څومي په وس کې کیږي او هر څومي لوريږي، بس د الله تعالی په لار کې د دوه خلکو مرسته وکړي، خامخای وکړي. دا داس خلک د مثال په دغه وخت کې کوم وخت سي په دې باندې راغله د خدای پاک دی په چان نه راولي، نه دوی دوباره په هر مسلمان نه راولي. نو دا هغه خلک دي چې مثال اوس ډیر وخت ډیر متيوم مخزيات ضرورت لري، هغه خلک کوم سي بار ملکونو کې دي، مسافر دي، یو څو پیسې لري، یو څو پیسې ګټي، نو هغه خلکو ته اوس ضرور پکار دي چې مثال د دوه خلکو سره مرسته وکي، او دوی که هر څومره پیسې که هر څه رقم مرسته کولای شي په دوه نمبرو کې تاسو واتس اپ میسج کولای شي، نو بل دوی سره تاسو مرسته وکړي. او دا هغه خلک دي کوم سي حالت موجوده دي ان شاء الله تعالی، نو په هغه ټیم به له هغه سره دا مرسته کوم زخمیان سي دي کوم خلک وته سي دوای ضرورت دي او دا شي نور شان ضرورت دي، په هغه ټیم به ان شاء الله تعالی دا هغه پیسې هغه کوم خیر تاسو رسوي هغه به دوی ته ورسیږي. نو به تاسو کوم پیسې دي هغه په هغه ټیم په هغه سړی ته په ضرورت ټیم باندې ورسیږي. نو ټول نه لیکيږي مثال په دغه واتس اپ نمبر باندې تاسو میسج وکړي او دوی سره مرسته وکړي. ډېر ډېر مننه. یو ځل بیا کوم کورنۍ کوم خلک شهیدان شوی دي، الله تعالی پاک دی جنت الفردوس په نصیب کړي، او کوم خلک چې زخمیان دي الله تعالی دې هغه ته شفای کامل ورکړي. ډېر ډېر مننه، تعالی پاک.